نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ولادت باندې خدا سي بد څنګه په دنیا کې یو پریوته مسلمانی چې هغه په خوشاله نه انتهایی بد عمل چې په شپېتا ویا کاله کې هغه منظم نه کړي انتهایی بد کردار چې هر ورځ په سونو ګناهونه کوي دا غنم چې تاسو کې نو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په ولادت هغه خوشاله دي چې جای چې یو مسلمان او متبع سنت او د نبی علیہ السلام سره محبت کوونکې هغه به رسول الله په ولادت خوشاله نه هر مسلمان د زړه د نبی علیہ السلام په ولادت هم خوشاله دي په نبوت هم خوشاله دي په هجرت هم خوشاله دي په بدر هم خوشاله دي په فتح مکه هم خوشاله دي په حجۃ الوداع هم خوشاله دي ځکه چې دا ټول د اسلام غ انقلابی ادوار دي په ټولو هر مسلمان خوشاله دي خود خوشاله معنا خدا نه ده چې دې به د خوشحالي د خپل خوخي مطابق مناوي چې څه پزړه کې را لغسي بکی نبی علیہ السلام د خپل ولادت نرستو درش په تکاله په دنیا کې ژوند تیر کړی دی د نبی علیہ السلام خلفای راشدین او هغه 13 کاله خلافت کړی دی 19 کاله حضرت معاویه رضی الله عنه یوازې صحابي حکومت دی او دا ټول صدای د صحابو هم تیر شوی بیا د تابعین او د تبع تابعین او د فقهای اربعه او د ائمه محدثین دا ټول صدای په دې تیر شوی کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ولادت د پاره سم مخصوصه شرعي طریقه وي نو زمونږ د فقه په کتابونو کې بوا د احادیثو په کتابونو کې بوا فقهای کرامو بداغي د پاره احکام بیان کړی وي محدثینو بداغي د پاره روایت را جمع کړی وي نو ولې نشته زمونږ په کتابونو کې د وړو کې اختر تمام مسائل پکې موجود دي هم په حدیثو کې هم د فقه په کتابونو کې چې وړو کې اختر په ورځ باندې خوراک سکاک مخ کې کول د غرنګي سرسایه مخ کې ور کول خې کپڑے مسواک خوشبو او تکبیرات او تبدیلی د لارو خطبه په کوم وخت کې مونږ په کوم وخت کې مونږ کې تکبیرونه څومره دي قرات نمخ کې درست دا ټول تفصيلات شته د حدیثو کې غټ اختر کې دا ټول تفصيلات شته نو کعید میلاد النبی په نوم باندې دریم اختر د شریعت او عبادت وي خوشحالي صرف نه یادو عید میلاد النبی کده خوشحالي نومي نو خوشحالي خو هر مسلمان پې کوي دغه نه خو څوک انکار نشي کولای خو کدا یو شرعي اختري او دغه اختر کې دغه کارونه عبادتي نو داغي د پاره بیا ثبوت پکار دی د دلایلونه چې په کوم احادیث باندې څه شی ثابت دي د عید میلاد النبی په ورځ باندې تکبیرات په زور او په پټه باندې به رسول الله څنګه ویل دي صحابه څنګه ویل دي فقها څنګه لیکل دي وړو کې اختر کې خو ویل دي چې په پټه به او په غټ کې به په زور وي خو د عید میلاد النبی کې به څنګه وي دا لګ د فقها او د محدثینو د کتابونو نه پکار ده چې هغه سیمنګ وایي بیا بار ربیع الاول روان دي کنه دغه سي رسول الله صلی الله علیه وسلم یا داغه نرست خلفای راشدینو یا کتب سته چې دا کم محدثین دي یا فقهای اربعه امامانو اغه څه ویل دي چې د عید میلاد النبی په ورځ باندې چې دا کم 2 رکعات موز دي نو دا 2 دي که 4 دي او دې کې قراءت جهرن دي که سرن دي او تکبیرات پکې دا نور اخترونو په شان شپږ دي او که 12 دي او که 11 دي دا څومره دي پکې تکبیرات قرات نمخ کې دي که رستو دي دي بڅنګ ویلو او خطبه پکې یو وک دوه د کوسو په شان یو خطبه وا او که د غټ او د وړو کې اختر په شان دوه خطبه وي پکې او دا د اختر د منځنه مخ کې وي که رستو وي کدا تفصيلات موجودي نو بیا خو ټیک د عید میلاد النبی او اسلامي جدا بل اختر دی دا د مسلمانانو یو اهم ترين دا دوونه بیا د اهمیت ډیری خو چې په کتابونو کې کنه نو دغه خو نشته چې نشته د امام احمد ویلی دی رحمه الله چې الاصل فی العبادات الا يشرع الا ما شرعه الله ورسوله والاصل فی العادات الا يحظر الا ما حظره الله ورسوله په عبادتو کې ضابطه ده چې عبادت به تر هغه وخت پورې ممنوع جایز بنئ تر سوچ دا ثابت شوی نه چې الله ویلی دی یا د الله پیغمبر په یو طریقه کړی دی هغه پورې به ممنوع چې هغه نه کړي ممنوع وي او چې دا غي نه ثابت شو بیا به مشروعي او چې کوم شی د عبادت د قبیلې نه نو ضابطه به پکې دای چې دا ممنوع نه دی دا به مباحي الا به ممنوع چې دا غي ممانعت په شریعت کې ثابت شي د ګوړی د چینو د چیو د دې سيزونو ثبوت ته د احادیثو نه نشي پیش کولای چې په کوم حدیث کې ګوړه راغل د کچې راغل کم یو کې ثواب دی په کم یو کې ګناه ده
ځکه دا د نبی له سلام زمانہ کې نو. ها کته دا وی چې دا نو په هغه زمانہ کې نو پوډر هم د رسول الله په زمانہ کې نو، هیروین هم د رسول الله په زمانہ کې نو، آیس هم د رسول الله په زمانہ کې نو، ګوړ او چیم نو، چینیم نو، او دغه آیس وغیرہ هم نو. خو پاغي باندې تعریف صادق دی چې کل مسکر حرام، هغه مسکرات دي او دا مسکرات نه دي، د دې ثبوت ته حاجت نشته، بس دا روا دي. داغي ممانعت ثابت دی، نو ممانعت ثابت دی ځکه حرام دي، او د دې ممانعت نه دی ثابت، نو دا په خپل جواز باندې څه دي باقی دي. نو د عبادتو د پاره عدم ثبوت دا دلیل دی د عدم جواز، او د اشیاء استعمال د پاره عدم ممانعت عدم حرمت دا دلیل دی د جواز د پاره. اصل په اشیاءو کې چې اباحت دی او د قران نه ثابت دی چې اصل په اشیاءو کې اباحت دی، ماغه اشیاء استعمال یادې عبادتونه نه یادې. چې اصل په اشیاءو کې اباحت دی نو قبر کې اذان وای دا مباح دی، اصل په اشیاءو کې اباحت دی نو قضا عمرې کوه دا مباح ده، اصل په اشیاءو کې اباحت دی نو درشتمه کوه دا مباح ده. نه دا مباح نه، دا اشیاء نه دي، دا عبادت دي. او امام احمد وای اصل په عبادتو کې ممانعت دی، اباحت نه دی، اصل په اشیاء استعمال کې اباحت دی. حضرت حذیفه رضی الله عنه وی او امام شاطبی کتاب الاعتصام کې دا قول هم دی بدعات مبارک کتاب الاعتصام کې خخ عبارات دي چې کل عبادت لم يتعبدها اصحاب رسول الله فلا تعبدوها، چې کوم عبادت رسول الله صحابه کرام نه دی کړي نو هغه مکوئ. کوم شی چې د هغې په زمانه کې د دین حصہ نه وه هغه اوس د دین حصہ جوړېدلی نشي. لہذا عید میلاد النبی باندې موږ ټول خوشاله یو، د الله پیغمبر پیدا شوی دی، دنیا ته راغلی دی، پیغمبري ملو شوی ده، هجرت شوی دی، بدر شوی دی، فتح مکه شوی ده، حجۃ الوداع شوی دی. دا ټول انقلابي پهلوګانی دي او هر مسلمان په خوشاله دی. خو د هغه خوشحالۍ معنا دا نه ده چې دی له به موږ یو شرعي یو اسلامي د عبادت شکل ورکو، نه دا څه شرعي اختر نه دی. البته لغوي طور په هر مسلمان خوشاله دی او د خپل خوشاله اظهار کوي، که روجي نیسي، که صدقې کوي، که نوافل کوي، نو کوي با خدان نه بوله شکل نه ور کوي چې دا سنت دی چې په دې ورځ به جلوس کو، سنت دی چې په دې ورځ بدا کو، نه دا مسنونیت د دې نه دی. دا ډیره زمانہ پس چرته په ترکو کې ایجاد شوی دی 604 هجری کې، شپږ سوه کاله د رسول الله د هجرت نه وروسته ایجاد شوی دی 604 کې. او چې کم سړی ایجاد کړی دی هغه یو مجهول شخصیت دی، کم بادشاہ چې دی له ترویج ور کړی دی نو هغه بادشاہ چې دی هغه هم داسې لوی متبع سنت نه دی. نو ایجاد شوی دا رستو دی، د دې شرعي حیثیت د اختر نه دی. البته خوشحالي د رسول الله په ولادت خو د هر مسلمان د ایمان تقاضا ده. نو عید